السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بهر علي کمنټ کړی ډاکټر صاحب زه ډېر کمزوری یم څه کیپسول راته وښایه. داسې ده چې کله انسان کمزوری وي انډر ویټ وي نو د هغې کې علاج پکار وي او که نه یو انسان نارمل وي د نارمل نه زیات ځان ورته کمزوری هسې لږې محسوسېږي ورته نو دې کې د علاج څه ضرورت نه وي ځکه چې ځان زیاتول هم نه دي پکار. که چېرې وزن ته د نارمل نه سیوا کوې نو دا اوبیسټي طرف ته ځي موټاپۍ طرف ته ځي او موټاپه باندې مخکې مې ویډیو موږ اپلوډ کړي دي مختلف ویډیوګانې پې شته چې موټاپه کله موږ موټاپې طرف ته لاړ شو نو د مختلف قسمه بیمارو سره مخ کېږو چې په هغې کې لکه زموږ سره شوګر شو بلډ پریشر شو دغه شان د زړه بیمارۍ شوې د تریخي بیمارۍ شوې دغه شان بواسیر یا مختلف قسمه بیمارو سره به موږ د موټاپې د وجې نه مخ کېږو نو بهتره خبره دا ده که نارمل وي نو ځان نارمل ساته او که نه انډر ویټ وي نو د دې لپاره ته زه دا یو خبره کوم زیاتره ځوانان او چې کوم جنکۍ دي هغې اکثره د وزن د بړاوېدو دپاره دوايانې استعمالوي کپسول استعمالوي یا مختلف قسمه دوايانې دي مختلف قسمه کورسونه خلکو جوړ کړي کاروبار یې ته جوړ کړی وي هغه استعمالوي دا انتهایی خطرناک دی ډېر زیات ډینجرس دی یا ډېر زیات هارمفول دي ستاسو د صحت دپاره نو خو دا را د دې نه ځان وساتئ کله هم چاته د وزن د کمي مسله راشي یا چاته داسې مسله راشي چې وزن یې کم وي نو ستاسو سره کم هم قریبي هوموپیتک ډاکټر وي دا سره رجوع وکړه هغه ستاسو چیک اپ وکړي وبه ګوري تاسو ته کوم انویسټیګیشن ضرورت وي انویسټیګیشن به ورته وکړي چېرې ولې وزن کم دی مختلف وجو نه وزن کمېدی راتلی شي یا د وزن کموالی راځي هغه به هغې فایند آوټ کړي دا ته به د هغې په بنیاد باندې علاج وکړي دا به ستا لپاره بهتره وي که چېرې داسې تاسو په ټوټکو پسې دغه شان د حکیمانو په دوايانو پسې یا دغه شان په تلو پسې یا دغه شان کپسول مپسول چې کوم میلاویږي باډي اپ ماډي اپ دا څیزونه دا چې څومره هم دي دا سټیراایډل ډرګز وي زیاتره موسټلي دا چې ته استعمالوې وجود به دې غټېږي او چې څنګه یې پرېږدې واپس به دې وجود کمیږي یا د هغې سره اکثره ډېر ځوانان یا ډېرې پیغلې داسې وي چې د هغې څرمن بیا بلکل چپړه شي چې کله واپس چې دغه چې کوم پړسوب وي هغه وځي نو بیا ډېر زیات بدرنګه انسان ښکاري نو د دې نه ځان وساتئ او بهتره خبره دا ده چې صحیح علاج وکړئ مستند علاج وکړئ نو ستاسو لپاره پیدامن او بهتر وي دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان